او د ډیر انتظار نه پس زما پارسل چیرې کې زما په لاسو کې دی السلام علیکم امید دے چروغ جوڑ بے ٹک ٹاک پے او د جون په مزو کې بے خبرین په نو بلاک کې تاسو ته هر کله وایم نو راځي چې نن بلاک شروع کو پرون باران شوی دی نن په غرونو باندې لړا پراتا دا او په جمی کې داسي کنه چې باران شین بش په ګور ځی لړای په غرونو باندې نن مزه داسي کار کوم کنه چې ټول نوول خو بزم سټوډیو دا تقریبا سلور 15 ورځې سټوډیو نیم تله نن په ټول نوول آلته زما دوی مدا خبره چې پارسل می راغلی نه بازار ته هم زما او درې مدا خبره کنه چې موټر سایکل لیټ چې دی کنه هډ لایټ چې کوم نه هغه کار نه کوي نو هغه به مصری د خایما چې دا ولي کار نه کوي نو دا یو سو کارونو مونږ نه گپ شپ لګو چرته ځای ما زمو سره نو دا محل سټوډیو درور رسیدم ناس شو غپ شپ لګو زمونږه پولیس ما ماچې غم راغلې دي ټیچر سه هم راغلې دي او یوټیوبر سه ځان نکم بل تا وکړې دي ناس ته او دا خو زما سره راغې ته پوزه لګولې مو چې راوزم نو زه سره زم نو بای سټوډیو کې ناس شو غپ شپ لګو تر نه لګو غدا غلط ته په موبایل کې لګې هم دلته غپ لګو ایا څنګه غپ شپ لګا سیټ او ګټ په ټیک ټاک کې لګې او خپل ویډیو لرا پاسې دلته کې ناس شاټ ته غو 82% نه غپ شپ ته داس خبر ده کنه چې ټول ورځ هم غپ شپ لګو زه ستړی شم ځان له سیټ تلاړم تاسو غپ شپ لګاو خنو ما جګر شو سو او بای دا خبر ده زما دا روډ چیرې کنه نو ستای دا روان دي بار ټرکو نه زیه راځي خو خبر څه چل دی یار دیو جوان دی تاسو زما आवाज نه اوري کنه نو سوري دی نو ستای ته جی خو چې ما بو زاډی تا گاډی لا نو دې بو زما مې ته مو سیګر کې کار کوم او ډیر لانجې می سارته اوسه یادې کړې پر سره نه پاتې وجه دا ده کنه چې زما ناراستی او بل دا چې بازار ته نو پارسل می راغلی هغه به مراواله تازه کی 511 نو ابید می گاڑی ته وخی جاو اوس واپس را لما ٹی سی ایس اپ استا خپل پارسل پسې بای نری نری ساس کینو پتی وجه باندې می ویډیو غو نه کړو بس هغه می گاڑی ته وخی جاو اوس ګورې زما پارسل لاغله کنا ولې خیر سره پارسل ریسیو شو پدا کور کولاو چې سټوډیو نه راتلم کنه دا په مم نه ځان سره راوړو پای دا خبر دغه نه جمی موسم شروع شوې ده اوس په مونږه بوجره کې انګیټه بخارا سوګد بخارا وي مونږ ورته انګیټه وایو هغه لګو کنه شپې به ځان ته اور بلو نو هغه د پاره مې داروړو کارپټ تلان د غړې دوره پاره او د ډیر انتظار نه پس زما پارسل چیرې کې زما په لاسو کې ده بای تاسو مې انتظار وکړو چې اخر کار دا بس سې دا پارسلو بلاګینګ د پاره مې یو ریپورت خوښ شوی او نه مې ډر کړو ډیر زیات خوله و اوس ګورم کولا و مې او تاسو ته هم خایم ریویو دلم در کوم چې څنګه ریپورت خره کنه پد او ریټ تر تم وایم ما چې کوم ډر کړو کنه نو هغه دا دی اوس دا کولا و کنه چې آیا دا هغه دی کنه دی د دراز باندې پیکینګ نه نه ډیر زبردستی الرحمن الرحيم دور سره کیبل دی بسم الله الرحمن الرحيم او د دینوم دی وایرلس سیلفی سٹک ٹرائیپوڈ ا دې سره یو چې دا کیبل راځي خپل نو وی نه او بل بدی کې دا کار دی دا فلش لایټ په کوم دی نو کور چار موبایل فلش لایټ وغیرہ کمزورې نو اغه دې پاره بډې کار کوي نو اوس چې دا څه کوم ویډیو کوم کنه نو دا ز په خپل سیلفی سٹک ٹرائیپوډ باندې کوم موبایل مې اغه کې لګولې دي او لایټ مې په کوم لګولې دي نو اوس په ګورو کنه چې دا لایټ سمره ټیم کار کوي او دا به چارج کیږي سمره مطلب سمره ټیم کې چارج کیږي سمره ټیم به کار کوي کله چې وزه چرته چکر له لاړم بلاګ به میکاو او داسې شارټ په بګه غستلو یا به چاته موبایل کې خودلو یا به داسې مطلب ټایم لیپس ریکارډ کولو
هغه ما ته ډیر زیات مشکل کار وو. هغې دپاره مې دا آرډر کړی وو او ماشاءالله ډیر زیات ښکلی دی. دویمه دا خبره که نه چې ډیر زیات په ارزان ریټ هم وشو. تاسو ته پته ده دا چې دی نو تقریبا څه په څه شو تقریبا څه په 1300 څه د پاسه دا هندې پی کی آر باندې دی 1300 او داسې 100-120 روپۍ ډیلیوري چارجز دي په دې باندې که نه. نو ټوټل دغه 1400 روپۍ جوړیږي. نو ریټ یې مرزان دی او سیزوم ښه دی. نو په دې ټایم کې ما سیلفي کیمرا ان کړې ده او د ټرایپوډ چې کوم فلیش لایټ دی هغه مې ان کړی دی. خپل فلیش لایټ موبایل فلیش لایټ بند دی که نه بلبونه لګېدلي دي. هسې چې کومې او بلوټوث سره مې کنیکټ کړی دی نه بس ویډیو سټارټ کېږي بندېږي. هسې چې کومې مې چې څنګه کار کوي که نه. خو زما خیال دا دی که نه چې اواز کې به لږه مسله راځي ځکه چې موبایل ډېر زیات لرې دی زما نه اوسو 70 سانتي میټر چې دی که نه. نو دا د ټرایپوډ اوږد دی او څه زما لاس وي نو پوره زما نه لرې دی که نه. نو دغه مسله به کوي اواز وو تاسو کمنټ وکړئ هغه اواز خو که نه دا اواز وو نو دغه مسله به کوي نور چې دی که نه ماته خو ډېر پیټ ښکاري. که چېرته تاسو کې هم څوک داسې وي که نه چې د بلاګ شوق کوي که نه بلاګینګ کول غواړي نو دا قسمه ټرایپوډ او سلفي سټک چې دی که نه دا به ستاسو ډېر زیات په کار راشي. دا ډېر زیات ښه دی. بل دا چې په ارزان ریټ دی که نه نو ډېر زیات ښه دی. ښه نو اوس داسې خبره ده که نه چې خپل بلاګ ختمومه بایي کار راته ډېر دی ایډیټنګ وغیر راته پراته دي نو کارونه راته ډېر دي که نه. زمونږ نننی بلاګ چې نو هغه دومره امید دی دا بلاګ به ستاسو خوښ شوی. که چېرې خوښ شوی نو لایک کمنټ سبسکرایب ضرور وکړئ او تر روان بلاګ پورې ما له اجازت راکړئ. د خپل ځان خیال ساتئ خپل چاپېریال خیال ساتئ. د لوی الله په امان.